انبیاء علیہ الصلات والسلام څومره مقربین مخلوق دے، خدای پخپل خدائی کے دمر لوی مقام بل چاہتا نہ دے اور کڑے لکھا پیغمبرانو تے اور کڑے، او بیا پخپل خدائی کی اغا مقام بل چاہتا نہ دے اور کڑے چکم مقام جناب محمد الرسول اللہ تور کرے، لیکن اغا ذوات اقدسم زانت محتاج ساتری ار وقت زان تپ سجدو ساتلی، ار وقت زان تپ دعاگانو ساتلی، اغا مقربین مخلوق متوزت شئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تول شپبا خدای تولارو تولش تر دی پوری نوبت راغے چی دا خپی مبارکی اوپر سے دے، دا ادرو لے چشیو تولش پا دا سورت چراغے، یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیه ورتل القرآن ترتیلا، یا ایها المزمل زمل یزمل کپڑے اغسطن کی توئی شرے اغسطے واو پروتو آواز ورتو شو یا ایوہ المزمل قم اللیل، او شرع اغسطن کیا پاس آدش پہ بس، الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علی، دی الفاظو کی لگ اجمال دے، دا اجمال تقاضا داوا یا کم دنی مشپینا یا زیاد پنی مشپا باندے وغیرہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے اجمال دے تامادا کچھ ٹولش پا بولارو بیا ٹولش، تاسو خیال رہا اس تاسو ہوئے چکم پیغمبر چی اللہ پلا مکان کے زان سرکے نہیں اوراز و نیاز ور سرکے وغا ٹول شپا زان تا ادھرائی یہ والار بھائی نو عزیزانو تاو زبت سکو تاو زبت سکو مون تولش پا ادرے دخو پریدے جدا پینزو وقتا چھے ورزویو سڑے کولش دام نکی تاسو خیال رہا منس کی کل مخ کشی کل رستش، صحابہ عرضو کچھ یا رسول اللہ داد سے چلو وید اللہ پا جمال بمیچے نظر شو نو پی وروڑان دے بش، او چی پا قہر بے میں نظر شو نو دے یری برستش، نو دا اللہ دو شان دی یو دا قہر شان دے یو دا جمال شان، عزیزانو دا قہر شانی چی در تا متوجی شی اللہ دے امان را کی،
خدای دې امان راکړي. په منټ کې دې صفایاو کی کور دې ډاک شي. تاسو ګورئ کله کله اخبار کې پلانی دے کی ایکسیڈنٹ شو کور پریوتو داوشو داوشو سیلاب راغے د یو خاندان پک سور لس قسم پدے بادر کلی کی پروسا کال سیلاب راغے د یو کور سور لسو سور لس یوڑا د قہر نظری چی در تا متوجیش پا منٹونو کی دے کور نا جماعت جوڑش سلے در باندی راش او د کرم شان چې درته متوجی شي د کرم شان او د رحمت شان چې درته متوجی شي نو صدر باندې وکي ټول عمر دې کفر کړی ټول او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ویلے شو جدا سڑے با جنت تیز یا اللہ دا خطول عمر پا کفر کی دیر کرے فی الحال زمان خلاف جنگی گی لگیا دے ویلتے تماشا کوا پا جنگ کی را منڈکڑاو دا رسول اللہ پر لاس کی خو ایمان روڑو چی ایمان روڑو دا مسلمانانو دا طرف نشو چی پی ورا غیل تو لگی دو شہید شو ویلہ دا سڑے دے چی طول عمر کفر کی تیر دے او پا دو منٹو کی جنت تلا نو د کرم شان چې درته متوجی شي د ټول عمر ګنا دی په اوبو یوسی او جنت ته دی او د قهر شان چې درته متوجی شي نو په منټ کې دی بیړه تباہ کی. نو عزیزانو کوای به داسې چې شان دی ډیر لوی بے نیاز او بے پروا دی ار وخت به تیریږي یا اللہ څه کچه د ډیر لوی طاقت مالک دی د ډیر لوی طاقت تاسو وګورئ دنیا کې تانا او څه شی دی تانا یو لنګ غوندې طاقت درته خیم تاسو ټول ورسره واسطه پیښه لنګ زوی دی ونیسی پلار دی ونیسی تره زوی دی ونیسی پلانې ډینګ څه پرغز در باندې ولګي صاحب تیار در باندې راشي پولیس نیولې پولیس نیولې ویل هم مورې وی چې وینې وی چرته بېګانه پلار یې مرامنډې وی چې پولیس پې کسټډي اغستې دی چرته وینې داسې کوئ که نه وای بادر کلي والا تاسو دا کار ډېر کوئ رامنډې یا الله نیای هغه زړه پودړه رامنډې وی داسې کوو مونږ کنه پولیس حالانکہ پولیس تو اس کشنی چاہے پہ اس کیم نو معاف بدی کی خیال دے رہا ہے تانے لے بوتلے پولیس والا خزے منڈی وئی مورے منڈی وئی لوری منڈی وئی رونے منڈی وئی خپلوانے منڈی وئی دوستانے منڈی وئی جی اللہ خدا دے پارش پہ پتانا کی رج اللہ نو د تانے پاوالات د پارا خو ټول کور په منډه او چې د چاشپه د خدای پاوالات کې راشي هغې له چا منډې ووالي دا تاسو کې چې مړی وشي د شپه د خدای پاوالات کې هغه د پاکستان پولیس ته پار څه راضي کیږي او دا د قبر پولیس دا پس راضی کی گی یا راضی کول شئی سو پورے دی چاہ دے کریکٹر رجسٹر ٹھیک نہیں وڑے ازان سارا اگلے ہی چاہ منڈے ہونے والے التا صرف یو دا خدا ذات تے چے دا با پکار راضی اول تا پوس بم دا غد ذات کی گی اول
من ربک ستا خدای چوکو نازیزانو چه تاسو خدای پی جندلی نو تبالتا ہوئے چه خدای داو کر کچھ چا خدای پی جندلی نی دا خو سرابیا بسری غند خزا پکار دا قبر کی تی ملیکو تپوسو کو جی من ربو کی عربیہ بسری اور تل سوائی ویل من ربو کی ویل زماش پی تکالا ما دزمکی د سر د پاسا خدای حیر کڑے ندیش پی تکالا ماش پی تکالا اللہ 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 پدی کی تیر کڑی نو یو لیس مکیلان دیر آلمانو مانا خدای ایر شو چی تاسوس پختنی لرالی یو لیس مکیلان مانا پختنی مکوی چی ستا رب چوک دے ورشی زما رب نا تپوسو کئی چی رابیا بسریم چر تستا بنی آدمو کداو کنا خزاوا نو زما عزیزانو ہر وقت با درخواست ہدایت کے خدا ہے ہر وقت دا قہر نہ بے ہر وقت پیرا کے او پخوف کے اسے او در رحمت بے امید لڑے الایمان بین الخوف والرجاء ایمان دا یرے او دا امید پا دا منس کے دے دا قہر نہ بے ہر وقت یرے گی او دا رحمت نہ بے ہر وقت امید ساتھ دے بہم نہ غاوے رکھی گی چیز منزو نہ ڈیر کوم یا نیک کارو نہ میں ڈیر کڑی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی جنت تتلے ہو یو ملیکہ والا آرہا ہو اگے تا حکم شوی او چت پدی لا مد را کاگا لا پدی لا مد آمد را کلے او تپوسی تی او کچی سمرا مودا او شو یا رسول اللہ چ کلا نہ خدای خدائی آباد ادا او دا دنیا آباد کڑے او زی پیدا کڑے ما تی ویری چ پدی لا مد را کاگا ودا بترکم ہوئی ودا قیامت پورز ب بیا دا خدای مخ تزو ہم چ الا اللہ لا مانا ایت نشتا الا اللہ کدینو دا غزار دی صوفیاءو لکلی دی چھے یو سڑے او درے سوکال او مرے او درے سوکال اے دا خدای پا عبادت کی تیر کری آسیڑکی وار ترال چھے خدای خبر چی مالا با خدای سنگا زی جوڑ کری دشپی خوب بولی دو آو پا خوب کی جنت تلارو پا جنت کی ملیکی پا عبادت بولی دی سمرا مدہ اوشوا آیا ملیکا ورطوی چی درے لکا کالا اوشو چی زی اللہ اللہ ویم درے لکا کار ویسے پی پویا ہی وی خدا راستی کرا تا پتشتا چی دا زمان اللہ لفظ خدا قبل ایم کنا یو باوی نارے کو پس مکر آسم لاستو چی یا اللہ زمان دے تو بھائی نو یو بغاوی رکی گی پتشینا پا دے بنگا وی رکی گی چیز منس کو ما او دس کو ما اج میں کڑے دا میں کڑے دار سب پا دے مخ دے درولی او در تب ہوئی چی خضوہو فغلوہو سم الجحیم سلوہو خضوہو وینی سی فغلوہو دے مرائی کے زنزیرو نوروا چوئے سم الجحیم سلوہو جہنم تے روان منزون اکڑی ہے منزون ما تا پتا دا چھ دس دا پارا کوئی حج اکڑے ہوں ما تا پتا دا
نن ستا ټول ملک د خدای په عظیم قهر اخته دی. کابلی دی اوسه پو باندې او پو کم پو باندې او پو کم. ابله ورځ یو دوه کسه راغله ډمې خولې له راوست ویل خدای تعالی راغلی کابلی مغستې وي او ریټ یې لږ زیات شو سړي رانه پیسې وخوړې. خدای تعالی راغلی مال خدای ته ورشي او ماله خو مه راځئ خدای ته ورشي. خدای هم کور روان که چې وران یعنې د کابل غلبله څه شوه چې خلکو ته دا فایده واغست. او ظالمان دا سود نه ده. ایو پکې خدای لیوانی کو اغستې وې ډېرې چېرته پوباندې به اغستې وې پو کم شوې چې پو کم شوې پر چوکیادګار کې منډې والې ویل پو کم دي پو کم دي پو کم دي پکې لیوانی شو. نو مونږ دنیا او دولت د پاره عزیزانو پیس صرف نه کوو. بس په خدای قسم دعوت اصلا پیخور خار ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان دناصر خان سرا ساتھ ملاوی گی او ددین علاوہ ددینی تقارو کیسٹ بہمتا سلا ددی دکان نا ترلا سکی دیشی او خصوصا دا علماء دیوبند دا تقاریرو کیسٹیں. او د انسان دره ګورېشي دشمنان دي که خدای هلاک او تباه او برباد کړي. کم خلک چې شراب خرڅوي منځونه هم کوي او د مسلمان د بچو دره ګورېشي دشمنان دي خدای هلاک که چې هلاک شي. کمو خلکو چې دا د بلو پرنټونو کې سټې ساتلي دي منځونه هم کوي جمعتونو تم رازی او د شپې په کرای باندې کیسټې د قوم بچو ته ورکوي د قوم بچی تباه او برباد کړ که خدای دوی هلاک او تباه کړي. نن سبا بل روزګار نشته بل کار نشته سوا د دې کنجر توب او د ډم توب. اوس چا راته وایي چې حکومت یې بندی ولې نه مال حکومت په خپله ډم دی نو ډم توب به بند څنګه کړي. یو ډم بل ډم توب بندی اخو په خپله د کنجر توب او د ډم توب اډې ویستې دي په ملک کې د عیاشۍ اډې ویستې. چرته کنجر توب چې ستا په دې نشترحال کی نکی داور شدا حسن گڑای سارا چکم فوجی فاؤنڈیشن دے کتشی دے دا جور شد پدی کتس کی سنیماگانی دے چا دی نو دا خدای ہدایت شتنا خدای مونگ تا ہدایت. کم قوم چې په خپل ځان تا لار صحیح نه کوي خدای نه ور صحیح کوي ځکه چې خدای سړی ته عقل او فکر ورکړي او د خدای گمراه کړي بیا څوک په لار کولې نشي. نو نن د قوم بچی تباه او برباد شو. په دې ملک سیلی رالوتې ده د بې دینۍ سیلی من تبای غرکی خدای راستی چه دا گیرو والا او گوری چه دا منزگزار او گوری چه دا مولیان او گوری دا دی اسلام نبم منده اوهی منده بکی چه وی اغا اسلام داده
مسلمانی دا دا نن دا قوم بچی دا دے خلکو دلاسا تباد نن دا تعلیم جنازے چے دا ملک نہ ہوا تے دا لیڈرانو دلاسا ہوا تے ہر سرے ڈلا جوڑائی قوم دے د بیزو د میلو رور دے دا ہر مداری ڈب ڈبی تا گڑی ہر مداری ہو کم مداری ورتا ڈب ڈبے ہوئی بیزو تا بس بیزو پگڑ اس مداری بیزو تا خبر آدھا چھ دا مداری زمان خپل مداری دے کبل دے ہو چھ ڈول کیا ہوا آوری ورتا گڑی قوم د بیزو د میلو رور دے دا ہر مداری ڈب ڈبی تا گڑی نو نن زمون د لاسا دے ملک تور لگے دلے او خدای تا دڑن اوائیو نا چی تا مونگ تا ہدایتو کر تاسو پا ایمان اوائی دا جماعت کی چناس دیئی سمرا تر ما پوری اہدن سرات المستقیم تا چی رو رسی دا ما چی سا تقریرو کو دانیتم کرے دے دے پویم یہی پا ایمان اوائی خدا تیراوال مند الحمد للہ رب العالمین رحمان رحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین ارستو اور پسی چکم حمر مستنفرہ ولاڑی رچ اومین اس آغا امین تاسو پا ایمان ہوئی پا دیم پوئی گئی جدا زبا اس منس کے والد والین ہوئی مو تاسو بس ہوئی سب ہوئی تو دی امین سمانا الفاظ ہوئی آغا ربی زوانی مرگم شور پس نا پا کیا بزرگ دے رومان امزیر پسار رو تاسو بدی پوئی گی چیز دا والا دوالینو اما تاسو آمین وائی بدی آمین تکی پوئی گی سلویخ کالا بدی میں مبروشو پا یو آمین میں پوئی نکریش وائی یو آمین آمین مانا دادا استجب دعائی خدایا دغا دعا چی منگا ہوئیلا دا قبولا اہدنا الصراط المستقیم ہوئیلا ایاک نعبد ہوئیلا دا قبولا دم رم نو اہدنا الصراط المستقیم کی جستا نیت دا نہیں جتا خدایا ما تا ہدایت دنے کہو کا نو خدایا بتاتا سا ہدایت نیت دا نو ایس عمل د دین چه دے اغا زمونگ پا دی نیت ندے چه پا دے خدای راضی شی دا سی یو زبانی جمع خارج یو عادت ہم گردے دا زمونگ منزونا چه دی دا زمونگ اسی عادت شوے دے گیری میرین پریخی دی مولا شوے ہم اس چه زمونز نکو ہم خوخال گوی جدا سنگا مولا دے قبر حدا کر تا شیخ چه منزو وقت را شی جماعت تلان شو دا سنگا شیخ تے موز نکی ہو گیرے پریخ دسی ہوئی کنو دا غریبان دا بدی ہو رہی دا مونگا دا بدی ہو رہی ایسے رجو دا خلکو دا شرما نور اتنی شتا بنیادی ٹکے چی دے دازے دے دیتا ہو گورے دے دے دازے او دازے دا مونگ دا خدای کور ندے دا شیطان کور دے زکا دا مونگ بیڑا تبا دا او پا ہر قدم راتا اللہ آغا پریشانے جوڑے چی پا دیڑا کم درد چی اس دا سمی لاری وضاحت چی دے قرآن کریم پا خپلہ کئی پا دے مخ کے الفاظ ہو کی ذکر چی سمی لار دا چشی نا عبارت دے پا دے دنیا کے تاسو ہو گو رہے
اے سڑے دانوئی چیز پکا گالا رہے کسوک غل دیم جانتا ہوئی ز پسم لا رہے کسوک ڈاکو دیم جانتا ہوئی چیز پسم لا رہے کسوک منز نہ کہیم جانتا ہوئی ز منز گزارو نہ خیم وغیرہ وغیرہ نو اے سڑے دانوئی چیز پسم لا رہے اس قرآن کریم فرمائی چھے تا درخواست ما تا دا ہدایت اوکو نو کم لار غواڑی صراط الذین انعمت علیہم اے اللہ دا اغا خلق لار راتا و خیا چھے تا پہ انعام او تا پہ مہربانی کرے دا چاغا پیغمبران علیہم الصلاۃ والسلام دی صدیقین دی صلحاء دی ددے خلق لار اس دا پیغمبران چلار وا یا د صلحاء چلار دا د پیغمبرانو لار داوا چه خلق د خدای لار ترابلل مرور خدای سره پخلا کول خدای نه باغیان د خدای طرف تراوستل دا د پیغمبرانو میشن دغه میشن بیا د صلحاو ده چې دا الله د مخلوق رابطه او تعلق چه ده هغه خدای سره جوړول نو یا الله درخواست د هدایت در تکوما خدا آغا خلق لار را توخایا چی تا پہ انعام و مہربانی کرے دا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نہ لار داغا کسانو چی تا پہ غضب کرے دے چی یہود دی نسوارا دی مشرکین دی اے اللہ دا آغو خلق دلارے میں اوساتا او د نیکانو د صلحاو لار را توخه اوس عزیزانو تاسو چې منس کوئ او اهدن الصراط المستقیم تر ورسی نو ورسره بدا نیت کوئ دا ما چې کوم تقریر درته وکړ د دې سمرا الفاظ و تشریح و بیان چې ما ستاسو په مخ کې سمرا جمعو را روان دی د دې هر لفظ سره به دا معنا مد نظری او دا به د نیتی په زړه کې او قصد به دي ځکه چې د کوم شي سره قصد قلبی نه وي په هغې هیڅ فایده نه مرتب کی منز هم یو عمل دے او دا عمل دار و مدار چھ دے اگر دا قصد قلبی سر دے نو چھ قصد قلبی نہ ہو پاگے بیا فائدہ ہم نہ مرتب کی نو اہدن الصراط المستقیم کی بدنیت دائی چھ اللہ ما تسم لا رخایا او دا آغا خلق و دلارے میں اوسا تھا چھ تا پہ غضب کرے دے چھ یہود نصارا و مشرکان اس مخ کے کار دا خدای دے چہ ہدایت در تکیو کا نہیں کئی
هغه بے نیاز او بے پرواز ذات هغه دې ته هم نه ګوري چې دا د پیغمبر زوی دی. هغه دې ته هم نه ګوري چې دا د ولی او د بزرګ زوی دی. هغه دې ته هم نه ګوري چې دا د چا میا یا د چا سید زوی دی یا د چا ملا زوی دی. دې ته هم نه ګوري. دا هغه یو خپله خوښه ده او خپله اراده یې ده او خپله منشا یې ده. هېڅ پته نه لګي ځکه چې هغه بې پروا ذات دی. درخواستونه به کوي ورته اوس داغه نظر کرم دے قدر باندے او شو کو نہ شو آغا چه زی زی دغل تبرازی چه عاشقان دیر پرات رمضان دی پا درد سنم عاشقان دیر پرات رمضان دی پا درد سنم خدای پہ خبر دے چی دیار مینا بچا سروی. اس پتہ نہیں موسیٰ علیہ السلام زمانہ وا کوہی تور تروانو مورے ورتوی چی چرتا زی وے کوہی تور تزم دا اللہ راز و نیاز وی زه خو ډېره کمزورې مده مونز نشم کولی خدای ته ووایه که چېرته دا مونز را باندې معاف شي ډېره ښه. چې لاړو د مور هغه درخواست یې خدای ته پیش کړو ویل زه مور ته دې وایه چې مونز مه کوه چې راغی مور ته یې ووی چې مونز مه کوه معاف شو درته سورزی پس چی بیا کوئی تور تتلو مور ورتوی چی بچیا پا ما خود خدای دیر لوی مهربانی اکڑا خوی و پختنتی اکا چی ستا اصلی نامت صدا وی دیر خب چی لارو یا اللہ مور می وی چی ستا اصلی نم صده وی مور ته دې ووایه چې زما اصلي نوم دی بې پروا. څه دی؟ بې پروا. اصلي نوم مې بې پروا دی ته چا پروا نه لرل. چې راغی مور ته یې ووی چې الله وایي چې زما اصلي نوم دی بې پروا مور یو چغه وکړه او د کټه کوزه پرېوت وی بچیا خدای راستی که زه بیا مونځ قضا کړم. وی چې ولی وی دا هغه نوم چې بې پروا دی نو که قیامت کې مې دوزخ ته روانه کړي نو زه به څه وکړم. تاسو خیال راغی نو په دې ټول کائنات کې او په دې عالم کې واحد بے پروا ذات دی. اس پروا د چانه کده چا زوی مړ شي او کده چا پلار مړ شي او کده چا ښځه مړ شي او بس دا عالم د ملک دی او هر قسم تصرف چې پکې کوي څوک ویلی نشي چې دا ولې. دا کار ولې د دې وجه نه عزیزانو تاسو د یو داسې ذات مخلوق یی د یو داسې طاقت مخلوق یی چې ته په هر آن او په هر لمحه کې ورته محتاج یې په هر لمحه کې او هغه په هیڅ آن او په هیڅ لمحه کې چا نه محتاج نه دی.